یو واقعه مکتا استاز به ذکر کوله حضرت امام احمد ابن حنبل رحمه الله پخپل وخت کې لوی محدث خو رئیس الاولیاء لقب درلود. حضرت امام شافعی رحمه الله شاگرد تیر شوی. د امام شافعی صاحب د حضرت امام احمد صاحب صفتونه ډیر کول خپلو شاگردانو ته، ځکه دا وفاداری د خپل مشایخو سره دا ده چې د هغو عظمت به خلکو ته رسوي. نو بار بار به ذکر کول دا شاگردان د ده د لیدلو ډیر ارماني وه. یو وخت کې حضرت امام احمد ابن حنبل صاحب راغی د امام شافعی صاحب علاقې ته، د ده میلمه شو. نو وایي چې ډوډۍ یې ورته کیښوه، حضرت امام احمد صاحب خوراک ښه پوره خوراک وکړ. دا د امام شافعی صاحب د شاگردانو څه عقیده په کمزورې شوه، چې هلته خو یې رئیس الاولیا بولي، اولیا به دومره ډیر خوراک څنګه کوي؟ ده خو دومره ډیره مړۍ وخوړه. بیا چې ماخوستن ویده کېده، نو یو شاگرد د امام شافعی صاحب د اوداسه دپاره اوبه ورته راوړې، ورته کیښوې. د شپې تهجدو ته چې که پورته کېدې، اوبه مې درته راوړې. مخکې خو نلکۍ ملکۍ نه وې، هغه د هغه وخت لوټه او بدنۍ هر شی چې وه دا یې ورته ډک کړی دي چې د اوداسه دپاره مې اوبه درته کیښوې. سهار وختي طالب راجګ ده، چې بیا که دوب د شپې په هغو اوبو اودس کړی، نو خو بیا به یې دوارې د سهار د لمانځه دپاره ضرورت وي د اوداسه، چې ورغی هغه بدنۍ د په هغه ځای دغسې ډکه ایښې ده. نو نوره بدګماني وای زیاته شوه چې دا څنګه ولي ده، ټوله شپه یې خوب کړی ده، د شپې تهجدو ته هم نه دی جګ شوی، او دا یې موږ ته دومره ډېر صفت کوي. سهار امام شافعی صاحب ته خو د ده حال معلوم و، د خپلو شاګردانو د شک د ورکولو دپاره یې د امام احمد صاحب نه په دغو دواړو خبرو کې پوښتنه وکړه. صاحب، د اولیاو په باب کې، د ښو خلکو په باب کې خدا راځي چې لږ خوراک کوي، تا بېګا ډېر ښه خوراک وکړه. ده ذاتي ورته وویلې، وایي ما ډېر خوراک ځکه وکړ چې ما د تا په ډوډۍ انوارات لیده، حلال رزق و، نو دومره مې وخوړه درې شپې ذاتي بیا نه خورم، د درېو شپو خوراک مې په یوه ځای باندې وکړ. او چې دومره سړی وخوري بیا به ویده یې که به ویښي، خو دستي سړي ته خوب ورځي. خو د هغه حلال رزق برکت دا و چې تهجدو ته هم نه وي جګ شوی، وایي د هغه حلال رزق برکت دا و په ټوله شپه کې ویده شوی هم نه یم. خدای داسې توفیق د عبادت راکړه، حتی د اوداسه تازه کولو ته مې ضرورت پیدا نه شو، د سهار ماخوستن په اوداسه تر سهاره ورسېدم. حضرت سیدنا امام ابو حنیفه رحمه الله په باب کې نه راځي چې د ماخوستن په اوداسه باندې د سهار نوم څلوېښت کاله پورې تقریبا کړی. حضرت امام صاحب په باب کې دا بعضې خلک چې دا خبرې واوري دستي ردون هم کوي، څلوېښت کاله د ماخوستن په اوداسه باندې د سهار خوب یې نه ده کړی، نو خوب یې څنګه څه وخت کوه؟ نو دا ځای هم چې فکر وي، مناقب یې لیکي، وایي د ګرمۍ په موسم کې چې ورځې اوږدې دي، اوس ګورئ دا نه د ورځې پسې اوږدېږي اوږدېږي، په دغه وخت کې به یې د ماسپښین د لمانځه نه بعد خوب کوه، د شپې د عبادت دپاره چې بیا په شپه کې په ما باندې غفلت رانشي. او د ژمي او د مني په موسم کې چې شپې اوږدې وي، هلته د ماښام د لمانځه نه بعد به ویده کېدو، الماخوستن تر لمانځه په دغه مابین کې ویده کېدو، د لمانځه نه مخکې خوب مکرو ده، خو د غفلت خوب مکرو ده. که په دغه نیت یې وکړې چې شپه ځای ته بیا په عبادت تېره کړم، د جمع قضایي او شیان نه وي پکې، دا خو عین عبادت ده، په دغه وخت کې به بیا خوب کوه. خدای پاک دغسې توفیق د عبادت رزق پاک و، رزق پاک و، کم خوراک و، په کم خوراک خدای پاک دومره طاقت ورکوه. الماخوستن یو عالم وایي چې الماخوستن لمونځ چې وشو، زه د یوې مسلې د پوښتنې دپاره ورغلی وم حضرت امام ابو حنیفه رحمه الله ته، چې لمونځ وشو د لمانځه نه بعد چې خلک ووته د جومات نه، نو خو برقونه خو نه وو په هغه وختو کې، کم شاید رڼا به و، زه هلته لرې تیاره کې د دروازې څنګ ته ناست یم چې دی چې لمانځه نه راوځي، نو زه به خپله مسلې پوښتنه ته شروع کړم. امام صاحب ودرېدو، په نپلو باندې بنا وکړه، او د شپې په نپلو کې خو قراءت په زوره بهتر ده چې چاته ضرر نه وي، بل چاته د خوب موب نه څوک نه باسي چې په زوره وویلی شي، جهر متوسط باندې. دی چې په لمانځه ودرېدو، الماخوستن تلاوت شروع کړه،
د سهار تر سپې د چاود وخت پورې تقریبا دا ټوله شپه یې تېره کړه. کله به په یوه رکعت کې ټول قرآن عظیم شان ختموه، بیا هغه آیات ته چې ورسېدو چې خدای موږ وساتي دغه اور سخت نه، دغه آیات ته چې راورسېدو عذاب سموم، نو دغه مکرر ویلې او ژړلې ژړلې تر عین سهاره پورې. موږ ډاکټري اصولو کې موږ ته ډاکتران وایي چې سلس د شواروز به خوب ته ورکوي، څلورویشت ګنټې دي اته ګنټې به خوب کوي. ای موږ دغه خبره ښه عمل کوو، اته ګنټې نه لس ګنټې خوبونه خو کوو، که اتو ګنټو نه لږ را کم شي نن بې خوبه شوی یم، خوب مې نه ده کړی په ټوله شپه کې، مې درې ګنټې خوب هم نه ده کړی. درې ګنټې دا موږ ته ډېر کم لیدی کېږي. خو هسې د تجربې د پاره درته وایم، موږ غافله یو کنې خدای پاک سړی ته توفیق ورکوي. د ماخوستن مالې کله کله زه وختي چې نشم ویده په مړیو په خوراکو باندې په چیشي لګیا یم، د تشناب طرف ته راوځم، ی طالبانو غږونه دا د مولي صاحبانو غږونه زه اورم، دولس بجې وي تقریبا یا دی لګیا وي، نو چې نور به تر څه وخته لګیا وي. بیا درې بجې چې پیشلمی راځي د دغه نه مخکې دی بیا جیګ وي چې څه وخت به جیګ وي. بیا د سهار تر جمعې پورې په جماعت کې په وظایفو لګیا وي، د سهار د لمانځه نه وروسته بیا بیا لګیا وي. دغه خوب ده چې دغه د لمرختو نه وروسته دا د ترجمې نه مخکې د ورځې، بیا غرمه کې کله هلته زه کور ته لاړ شم ترجمې نه بعد چې بیرته راووځم دولس نه تېرې وي، خو دی لګیا وي. ماسپښین بیا په مطالعه او په وظایفو باندې لګیا وي. خوب څومره راکم شو په دغه میاشت کې د نورو وختو؟ او بوج وي په سړي عادت کېږي که نه سړی، چې څومره یې پسې کمیې کمیږي خو بوج هم نه در باندې راځي، چې څومره یې کمیې کمیږي بوج هم نه در باندې راځي. مخکې خلکو خو اصل مقصد بلل چې مقصد یې پېژندو چې موږ د چیش دپاره پیدا یو، د عبادت دپاره، د غفلت دپاره خو نه یې پیدا. وخت یې مقصد ته ورکوو، دا نور شیان د ضرورت و، نو خوب یې هم د ضرورت په انداز کوه، خوراک هم د ضرورت په انداز، د مسکنت نه نه، د مسکنت نه نه. امام بخاری رحمه الله خپل د پلار جایداد په مضاربت ورکړی و، د میاشتې به ده ته څومره شی راتله چې صدقې به یې پکې کړې، لیکن ده په خپله په شپاړس کاله کې ترکاري نه ده خوړلې. داسې ورځې تېرې کړي، په یوه بادام، په دوو بادامو، په درې بادامو یې ورځ تېر کړي، مسکنات خو نه وو په دغه چې سره موږ خلاص شي. خو تقوا وه، آخرت و، چې څه به پیدا کول هغه یې صدقه کول. ای دنیا خوراک یې په قدر د ضرورت باندې کوه، خوب یې په قدر د ضرورت کوه. شاګرد وایي چې زه په یو سفر کې ورسره تللی وم، څو شپې ما د امام بخاري حالات چې ولیده، په شپه کې د پنځلسو نه تر شلو وارو پورې جګېدو. هغه کوم احادیث مبارکه به چې ده لیکلي وو، بیا به یې وارې راواخیست او تېرول به چې رانه ویر نه شي، شپاړسو نه تر شلو وارو پورې به جګېدو. شپاړس وارې نه، شپږ وارې په خوب کې نه، درې وارې چې څوک جګ شي په شپه کې بیا سهار شکایت وي که نه یې؟ ټوله شپه مخه یا شوګر تکلیف ده، درې وارې څلور وارې باوره ته زه ځمه خو مې نه یې. هغه پنځلسو نه تر شلو وارو پورې جګېدو. او بیا به داسې هم نه چې صرف جګ شه، چراغ به بل کړو ورته، او هغه خپل مطالعه به وکړه چې رانه ویر نه شي. دوام دې ذکر ده که نه، چې رانه ویر نه شي. دغه شي دا د ائمه کرامو حالات چې سړی وګوري، دا د علما کرامو حالات چې سړی وګوري، د اولیا کرامو حالات سړی وګوري، په میاشتو میاشتو خوراکونه نه ایشوي، خو توفیق الله تعالی ورکوي، توفیق الله تعالی ورکوي. حضرت عبدالله ابن زبیر په باب کې چې و شوه روزه، یو قول دا ده چې پنځلس شوه روزه به د مسلسل روژه وه، سومي وسال یو قول دی و شوه روزه، یو د پنځلسو چې پنځلس شوه روزه به مسلسل روژه وه، خو خدای پاک توفیق ورکوي که نه. د ملایکو رزق ذکر ده، ټول عمر خوراک نه کوي، او زور یې څومره زور ده. ټوله دنیا جبرائیل امین په دبل مخ را اړی که نه را اړی، زور خو په دغه خوراک نه ده چې دا موږ یې غواړو. به هر تقدیر نه، الله تعالی وی چې حلال خورئ، مطلب مې دغه ځای کې ډیر دا و، خورئ دغه رزق نه چې الله در کړی حلال طیب، واتقوا الله الذي انتم به مؤمنون، دغه الله نه وډار شي چې تاسو په هغه ایمان ده. حرام مخورئ، دی الله دی حکم خلاف کار مکه،
دیغه نو وډاشې نور دومره سپیتوب خدای دې تاسې نه نه غواړي چې حلال په ځان حرام وای وکړه ټول اش په خو وکړه ټول اش په خو وکړه خپل مخستان مونږ په جمع وکړه بیا غفلت مکوه مجلسونه مکوه سهار مونږ په جمع وکړه دا ټول اش په خدای پاک په عبادت کې درته لیکي کینلې کې هغه اسانه طریقه د عبادت دوام څومره اسانه شو المخستان مونږ په جمع وکړه بیا مجلسونه مکه چې ویده شوې سهار بیرته جمع ته جکشه دا دور منځونه طرفه د شپې د چې وکړه حکمن الله تعالی دا ټول شپه تاته په عبادت کې لیکل کړه ټول شپه د چې ژوند کړي په میاشت کې صرف درې روزې وینېسا نو اره میاشت کې درې روزې لکه ټول عمر چې تا روزه روزه وي ځکه یو حسنه په لاسو باندې حتی په اره میاشت کې نشي نیوای دغه پردي روزه دا وینېسا دا بل میاشت را روانه د پیغه کې صرف شپه ورځې روزه وینېسا دا مله کټول کال دي چې روزه وي ګوره د شپې اره میاشت نه خبره راغله یوې میاشت ته یو پر یو میاشت روزه وینې و داله کده لاس میاشت دي چې روزه نیولې دوی میاشتې پاتې شوې شپه روزه وینې سه درې ورځې لکه دیش دیش نو په دوه میاشتې د لکه الته چې وینې څومره اسانه ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جنتو د بنگلو بیان وکړه داسې بالاخانې دي په جنتو کې چې د باندې نه دننه شی پکې لیدل کېږي دننه نه د باندې پکې لیدل کېږي داسې نعمتونه پکې تیار دي چې نه په دنیا کې سترګو لیدلې نه غوږو اورېدلې نه د چا په زړه کې تصور تیر شوی بنګله کې ناست ټول دیوالونه د سرو زرو سپینو زرو خو لکه شیشه د باندې م وینې لاندې م وینې پورته م وینې بل مقام چې تا نه پورته وي د هغه بنګله م وینې چې تا نه لاندې وي د هغه بنګله م وینې دی ورته ویل صحابهو دا د انبیاو ځای ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته نه چا چې په انبیاو کامل ایمان وي دا د امتیانو ځای ده د انبیاو خو ځان ته خپل خپل مقامات وي امتیانو ته هم خدای پاک داسې مقام ورکوي خو د چا دپاره ده څوک چې سلام ډېر اچوي سلام عام کوي او قیام اللیل کوي شپه په عبادت تېروي صیام الدهر کوي ټول عمر روژې نیسي بیا صحابه او ته خیال وره چې دا خو بیا سخته ده ټول عمر خلکو ته مړۍ ورکول مېلمستیاوې ورکول اطعام و طعام ټول عمر سلامونه اچول سهار نه تر بېګاه به السلام علیکم السلام علیکم ټول عمر د شپې عبادت کول دا خو ډېره سخته ده النبي علیه السلام یې ډېره اسانه ده خو چې خدای پاک چاته اسانه کړي په ورځ کې یو سړی ته په مخه ورغلې خو سلام واچوه تا خو نه کوم نه خو بل چا سره پیښ شوی نه یو اره سلام وکړه هغه خو هغه سلام ما پرېږده یو میلمه در باندې پیښ شو هغه ته طعام ورکه که نور نه خپلو بچانو ته په صحیح نیت باندې په سخی طبیعت باندې چې دی الله بنده ده او ما ته خدای پاک ثواب ورکړي خپلو بچانو ته طعام ورکه درې روزې په میاشت کې وینېسه مخصوصان مونځ په جمع وکړه د سهار مونځ په جمع وکړه دا ته تاته د هغه مقام هغه بنګلې خدای پاک درکوي واتقوا الله الذي انتم به مؤمنون دغه خلق صحابه ته چې نبی علیہ السلام دا نصیحت وکړ دوی ویل موږ خو د خلینو اوس قسمونه وتلې دي چې ما قسم کړی دا یو ورته ویلې چې دای به ټول عمر روژې نیسي بل به ټول عمر مثلا د شپې الله تعالی وی په دغه قسمو مو خدای پاک نه نیسي خو اوس قسمونه تقسیم کوي مخکې موږ یو ریویل دي یو لغو قسم د پیغ مخدای پاک نه نیسی په خپل ګومان چې ترشتونه یې قسم دې کړې په دغه د خدای پاک نه نیسی خو چې د زړه فیصله دې کوم شي دې پاره کړې دې کړن یا دې نه کړن مخکې خو یې مینه غموس کړو دې ماجی په لحاظ دلته اوس یې مینه مناقت پیغ د خدای پاک نیسی خو دې خو دې کفاره لري قسم دې چې وکړو په یو کار چې زبه دا کم یا دې قسم وکړو چې نه به کم اوس دې کار مصلحت ته ګوره تا قسم وکړه چې زه به دا کار کم خو په کړن کې ګناه ده یا تاوان ده یا ضرر ده مه یې کړه قسم په ځان واړوه که قسم دې کړی و په نه کړن چې دا کار به نه کم خو هغه کار ښه کار و د ښه کار نه دې قسم کړی دی چې نه به کم قسم په ځان واړوه په قسم وفا مه کړه ولې دا قسم اړول هم ګناه ده خو د دغه ګناه کفاره شته د قسم فدیه ورکړه یا غلام آزاد که یا لاسو مسکینانو ته جامع ورکه یا لاسو مسکینانو ته طعام ورکه که موړ وې که مسکین وې درې ورځې روژې ونیسه قسم په ځان واړوه د ښه کار نه به ولې قسم کوې چې د ښه کار نه دې قسم کړی قسم په ځان واړوه خو کفاره مې درته ښوولې د کفاره ادا کړه
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ننسي تاسي بلغو دي قسم وصرة ولكن يؤاخذكم لكن نسي تاسي بما عقدتم الأيمان فما تولو دي يغا قسمو چه قصد كره دي تاسي دي زلون دي يغا قسمو تا اغا قسم دي چه مات کو بيدي الله پو نسي بيانو كفارة دادا پا قسم خود ننسي پا دا ما تولو دي نسي فكفارته كفارة دي دغا قسم چه دا مات کو وادر و پا زان بانده اطعام عشرة مساكين طعام ورکول لس مشکنانو تدي من اوسط ما تطعمون اهلكم دي درم